په اسلامی قانون کې د اسلحه د پاره لیسنس نشته، ځکه چې اسلحه کې خودل د الله حکم دی او د الله حکم کې به د مخلوق نه پختنه نه کیږي. خو موږ باندې د انګریز قانون مسلط دی، نو دې د پاره زمونږ د قرآن په سیزونو باندې هم پابندی ده چې تر څو پورې د لیسنس نه وي اغستی نه یې شي ګرځولی. او بل طرف ته یهود که تاسو په ویډیوګانو کې ګورئ د یهودو واړه وړ بچی دي، هغوی ورباندې ټریننګ کوي، جهادي جنگی ټریننګ ورکوي. د یهودو هر ماشوم، هر جنه، هر نارینا هغه د اسلحې پورا ټریننګ د جنگ نه خبردار دي. شیعگان په ایران کې بقاعده د جنگ ټریننګونه ښځو له هم ورکوي او نرو له هم ورکوي. مسلمان نه علاوه چې څومره قومونه وي هغوی د قرآن په دې حکم باندې عمل کړی دی زمونږ خلاف. مسلمانان چې دي هغوی خپل قومونه لګیا دي کمزوري کوي. کله چې هندوستان موږ له دمکی را کی نو بیا زمونږ حکومت عوامو ته ووایي چې تاسو راووځئ، نو بیا په عوامو باندې هغوی یروي. نوره په عوامو باندې هیڅ قسم ته جهادي ټریننګ پابندی ده او د اسلحې پابندی ده، نو په ښځو به یې څه ویروي. د پاکستان مسلمانانو صرف قبایلو نه علاوه چې هغو په ټوپک یا په اسلحې یا په جنگ پوهیږي، نور خوروره په مثال د زنانو دي. لکه چې څنګه زنانه د اسلحې نه نه دي خبر، داسې مسلمان د اسلحې نه نه دی خبر، د جنگ نه نه دی خبر. د دې خبرې قدر به اله کیږي لکه په یوکرین باندې چې حمله وشوه او د هغوی خلک فوج خو یا شپږ لکه وي یا لس لکه وي، نو فوجونه خوره نه وي چې هغه ټول ملک سره بیا وجنګیږي. الله دې مسلمانانو ته هدایت وکړي. مسلمان خو ما درته څه ووي چې موږ صرف د منځونو مسلمانان یو او د رجوع د حجونو، نوره څه خبره شته نه. الله فرمایي واعدوا لهم او تیار کړئ د دوی په مقابله کې ما استطعتم من قوت، څومره مو چې وس کېږي د سامان د جنگ. د جنگ سامان تیار کړئ، نو ټیکنالوجي کې به ملک ترقی کوي. پکار دے جهازونه، توپې، مشین گنې، مختلف اسلحې ملک دا تیار کی او خلق لهم اجازت او ٹریننگ ورکی چې خدا نخواستہ کله هم په مسلمانانو څوک حمله وکي چې هر یو سړی مجاهد وي. ومر رباط الخیل او د ساتلو د اسونونه او د ساتلو شو اسونونه. نن سبا خلق څه وایي؟ یره چې زما د اسلحې نه نفرت کیږي. اوس دا یهودو چې کم صحافت تا فروغ ورکړی دی خلق لګیا دي، څوک سندرې جوړوي شاعران او څوک صحافت کې دغه لوبې کوي. سندرو والا وی توپک میں مات کا مالا قلم جوړ کا، د توپک پہلے میں کٹ کا او قلم تینا جوړ کا. او صحافیانم دغه وی او تبلیغیانم تقریبا چې په دې راډولی شوی دی رات ما وی د اسلحه نه ډیر نفرت دی. د چا چې د اسلحه نه نفرت وی دا هغه د قران د حکم نه نفرت دی. چا چې اسلحې سره مینه نه وي نو د ده د قرآن حکم سره مینه نشته. او څوک چې اسلحې سره مینه نه ساتي دا چې کله په وخت باندې الله دې وساتي زمونږ ملک پاکستان باندې کله جنگ راغی نو بیا به خلق ارمان دوکي او حکومت به مو کی چې دا خلق موږ تیار کړي وي. امریکا ټیکنالوجي کې د موږ نه طاقتور ده، چین موږ نه طاقتور دی، روس طاقتور دی، اسرائیل هم کیدای شي چې طاقتوري، هندوستان دومره لوی نفوس لري، ایران دومره لوی نفوس لري چې ښځو و نرو ټریننګ دی. که کله مسلمانانو باندې وخت د تنګۍ راغی بیا به د قرآن د دغو آیاتونو خلک ارمان کی دا څه د پاره ساتي؟ ترهبون به عدو الله، چیروی تاسو پاغی سرا دشمن دا اللہ و عدو وکم او دشمن ستاسو چی هغه یریگی چی دا مسلمانو دا ٹریننگ دا مسلمانو نیزبازی دا مسلمانو تورندازی دا غوی اسلحو سرا لبی او دا غوی نخی وشتل چی دا نشر کیگی چی خلقو تا پتہ و لگی چی دا پاکستان هر سڑے فوجی دے، دا پاکستان هر سڑے مسلمان لوی مجاہد دے، نو بیا کفار حملہ نشی کوئے.
وعدوكم او دشمن ستاسو څخه مخکار دشمنانوي واخرینا او نور کسان من دونهم سوا ده غوینا خکار کافرانو نا علاوه نور کافران منافقان لا تعلمونهم چه تاسو نپیجنه هغوی لرا منافق الله فرمایي چه پیغمبرات نپیجنه ستا ملگری نپیجنی هغه به مو یریږي الله یعلمهم الله پیجنی هغوی لرا الله ای پیجنی نو تاسو ځان تیار ساته جهاد د پاره مضبوط ساته ټیکنالوژي کلکا ساته فوج مضبوط ساته عوام ته هم ټریننګ ورکه د اصله نه خبر کې طریقو نه خبر کې چیریږي تنه کفار بکی پاتش ودا وما تنفقو من شيء چیرجی د اصله د پاره خو مال لګي ټیکنالوژي د پاره پیسې لګي الله فرمایي چې تاسو په دې باندې پیسې خرج کوئ دا بس تاسو جهاد کې خرج حسابي دا بد الله لار کې حسابي وما تنفقو من شيء او هغه چې خرج کوي تاسو څه شی فی سبیل الله په لار د الله کې یوفا الیکم نو پر بدر کړي شی تاسو ته وانتم لا تظلمون ثواب په پر در کړي شی وانتم لا تظلمون او په تاسو به ظلم نشی کې دے الله فرمای دا خوړو ممکن نه ده چې تاسو ته د خپل عمل ثواب نشی ملاو هر څه بدر ته پورا ملاویږي کما پیسا چی تا پا ٹیکنالوجی بانده لگاوی دو کفار و خلاف دا خپل ملک پا مضبوط والی لگاوی دو مسلمانان یہ پا اسلحے بانده و لگاوی دا پیسا با دا اللہ پا لار کی خرچ کڑی حسابی گی دا دے با اللہ وی پورا ثواب تاسو تا ملاوی گی او باقی اللہ دمرا لوی رحیم و رحمان دے چی دا خپل بال بچ نفقہ پا سڑی واجب آدھا هر سړی به مزدوریم کوي کار بم کوي بچو له خو بیراوړې دا پتا فرض دي خو الله فضل دے چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کما نوړې ته د خپلې خځې په خوله کې اچوي ستا ماشومانې خوري په دې به هم تاله د صدقې ثواب ملاویږي دا الله رحمت ته په منګ باندې دی ځای پر د جهاد د تیارۍ ذکر و چې مسلمان دی د کافرو د پاره تیار اوسیږي په هر حساب سره چې دا مضبوط وي چې دوی سره اسلحه هم وي او دوی اسلحه استعمالولی هم شي ټیکنالوژي په استعمال هم پوهیږي نن چې دا ملکونو پاکستان معاف کړی دی دا دې ټیکنالوژۍ په وجه او د فوج د قوت په وجه معاف کړی دی کنی د امریکې موږ له دومره غصه راځي چې ګنټې ته به دې پرې نږدي هندوستان به د ګنټې ته پرې نږدي خو داسې حالات راتلی شي چې هغې کې زمونږ فوجي قوتونه کافي نشي او خدا نه خواسته دشمن زمونږ ډېر دی نو چې څومره زمونږ حکومتونه عوام ټریننګ کوي لکه څنګه چې ایران او اسرائیل دا کار کوي دا به ډېره فایده وي او د قرآن هم دغه حکم دی